جون خمار خمار پکار دے، جون اظہار اظہار پکار دے، چې خپل قبر در معلوم شي تاله هم یو یار پکار دے، بیا به نه وایې چې زما د باران گذار پکار دے، چې د خېټې دوزخ ډک شي خامخا سکار پکار دے، د بچو په تربیت کې په احتیاط گذار پکار دے. صاحب صاحب مونږ له هغه سټالې وهو په خوب ودیو، مونږ له هغه سټالې وهو په خوب ودیو، هغه پردې جنگ مو د کور د دالان منځ لراغه، او هیڅوک د خیر خبره نه کوي خو شر جوړوي، هیڅوک د خیر خبره نه کوي خو شر جوړوي، او خیر به نه وي که په نوم انسان منځ لراغه. او زما د مور هغه आवाज زمانه نه هیریږي، زما د مور هغه आवाज زمانه نه هیریږي، زیرا پاسه کنه نور د اسمان منځ لراغه. ډیر مهرباني یار مرګرو، شیرونه دي چې راشه چې زړه در لټاکور کړم، راشه چې زړه در لټاکور کړم، او د دې دنیا نه د زړه تور کړم، او لګ می د مشه د وربل لاندې، او ګلی په سر چې در لزور کړم. ډیر خیر مهرباني، او غربت نور بس احسان کوي، او د خپل وطن د بې کور کړم. وای وای ډیر زبر مهرباني، او د مغربي تهذیب هوا بسوي، او د خپل وطن هوا سره تور کړم. ډیر زبردست پلل مزمکه به وبو ریحان د یار خوږی مې نسم سور کړم. ډیر زبردست، ډیر ډیر مننه مرګ.